شمبا كمبا تو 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 يعني قال ليوني شو سم؟ آه خد ليونون كسمني لك سنجا لك داسي بليز زمونگا خوش قسمتی دا چه زمونگا بارنے میلما خاغلے سیلانے سے عبدالتا تشریف فرما دے آغی با مونگتا دخپل دورے تاثرات بیان کی داغی مترجم با وسرا وسرا ترجمہ کی نو خاغلے سیلانے پارنر شیشا کاما چانکو سیلانی سے فرمائی چی زماستاسو دا تالو غگولو دا شغل دیر جات خوخ شو شمیتو لو چا که لو فاماتی که شو بینندو وربیچو پتکی تا تالی کورت تا تالی بس ارچا تا تالی او تالی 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 اما تالکو دی انا دو چی بیتا خو ویزه انن یو ثقافتی شو لالما ال تخلقو چرگان جنگول او سپیه جنگول او مردان جنگول بیشا بالی دو ییت ده بو برشانه نکو بی پگلو ویزه چرگان نو بیری بیدی آشا میلو کو بو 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 بی تیری شو لملا کو بی دسپو نو بیری بیدی ایبن مالا شو ده بیو بیل بو بو بایشی او ویزه مردان نو بیری بیدی سیلانه چه فرمایی چه زدیر زیاد خوشحاله شم چه غینه وینی بیدی او خلقو و تا تاریخ گول بروین جو میشی اولو پوتو انا پاکا کلی چه دکی میولو جو کلو چه دکی تا تا ما تا دو بیلی اوه دی پاکو ویزه نورم دیر زیاد خوشحاله شم چه دا غستو چرگانو او ملزانو مالکانو یو بلا سرون مات کرنو اغینه وینی بیدی او خلقو و تا تاریخ گول بروین جو میتی بو شیطه نیلا لاکورو لو تیتا که ما چو بی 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 اویشی پرون زمان دا یوی جلسیلی دو اتفاق اوشو می تولی شا تاکا کو بنا من جدو بی دی ما تو قلوی دا یسولی ما تیتی را دانا تو چی بی کو بی دی ال تا خلق ناسو او یو پتکیوانا سیب تی تاری گا گول بنا من جو پولو ما شا دالو وی تو رو تیل نیشا تو کو بی کاکو خا ویجی پس بالا آلتا دا یو توپے والا سیب جلسوا او اگا پرونو خلقو نن اگا توپے والا سیب تا تاری گا گول ہر من جو تو پی ری لے تا شی میں تو کا بی ویجی ما تا پوس اگو نو ما تا معلوم شوا چی دا تاری گا گول دا دی شغل دی دا دی شوق دی دا دی پیشہ دا دی کسب دی او دی دا دی پیسی اخلی میں شولو اے پا پا شی ما چولے ما تا گولی یہ شان پا مالی کو بی وی تاریخ گول دیر فیدناک وردش دی من جو بیره دی او داداخی کی با تو بین تا خو هر بحتی شانو تا میرو تو دو دوی شن پو وعده که تا وی چیزو پخپل من که دغا صنعت عام کول دا پارا یوسو ماهران تاریمار دا دیجه نبوتل لگوال ما من چولو بی شو تو ری می کولو تی می تو رو ہو ما چا تو نیرو لو شیمی ترابی که گرو چم پیتا کو که لا پورا لیلی مورا پیتا اما تو رو تو ایشی دی پروشا اوی چه تاسو بحر تا دکتو کم شوقین خلق دینو اگیز راشی دلتا دی خپل نمونه درج کی راشی سوک چه بحر دینو خپل نمونه درج آشا میلو تو ریتو تو زمان نو نا بردو چو بابا جی نمبر تو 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 نمبر خیفی سلی تبا سنا گولی آئی آو بے گولی نو کاکا زما فوی لکل دی باقی ری اولا دستا خپل قسمت تینو خا چا تا لکو دا جا جی سکول جنیو آقا غط افسد تا خا بخدمت جناب د سکولونو د ټول نغټ افسر صاحب خا و ته ونی کستا بچی لوشا چې ته په دې امتحان باندې ځان او د استادان ولې ستړي کې ولې ستړي کې خا
هل سلی په نقل پاس کیږي سیل کیږي هغه څوک چې چاته نقل ونه رسي چې چاته نقل ونه رسي ښه او اسې په نوم امتحان یې مله بس یې څه تپوس یې کېښوم نه نه تپوس یې زه څه کوم زما څه کار دی دا به راته ته وایې که نه ښه ورته ولیکه چې دې کې د یو کس دو قصوز نه وي ټوله معامله ګړبړ ده ټوله معامله ګړبړ ده ښه وایه بس کال پس اعلان کوئ چې ټول هلکان پاس شو هسې خلکو له زړه ولیچوئ کاکا درته څه وایي ګوره تاسې خو به نه سینسدان پیدا کېږي نه ډاکټر او نه انجینیر وغیره نو ولې اوس دې څه خیال دی داسې په نقل پاس کېدو نه خو ملایې دا نور څیزونه چې د دې بهر ملکونه نه راځي نو دا سینسدانان او دا انجینران او دا ډاکتران دي هم د بهر ملک نه راغواړي که نه سل پلالې پولې او دا جوپي نو بابا ته ایمان دي روزي څه خبره څه ده دا خبره دا ده که نه چې یو زوی مې څوارلسم پاس کړی دی خو بې روزګاره دی ښه ښه بس پوه شوم که نه داسې وایه که نه سړیه به خدمت جناب د سره ښه څه به لیکو نو ورته ولیکه چې هغه لیب کله په اخبار کې د نوکدۍ اشتیاد وګوري نو هغه شپه ټوله په ځانو زونه کې قابل هم دی خو چې چاته د نوکدۍ دپاره درخواست ورکړي نو کار یې نه کېږي کار یې نه کېږي ښه نو ورته ولیکه چې تاسو په اخبار کې اسامیا خالي ه اشتهار ورکئ نو بیا پې عمل ولې نه کوئ نو بیا پې عمل ولې نه کوئ ومې لیکل ښه او دا هم ورته ولیکه چې تا د مخکې نه سړی اخیستی خو دا نور خلک هسې په عذابې چې سبا لاچئ بل ورځ لاچئ بل ورځ لاچئ لږ ودرېږه نه نه وایم سړیه زبر وکړه سوچه غوړي غوړي دومره تېز روانې چې په مزه مزه وایه که نه ښه او دا هم راته پته ده چې د خپلوانو دپاره په خپله اسامۍ پیدا کړي او دا نور خلک هسې په عذابې خپلوانو دپاره په خپله اسامۍ پیدا کړي دا هم ورته ولیکه زویه چې زه په دې ښه پوهېږم چې که زه بې وسه نه وې نو دې به وختي نوکل شوی و وختي نوکل شوی و بالکل ښه او دا هم ورته ولیکه چې خیر دی زمونږ هم خدای شته خو ته به خدای له څه جواب ورکړي خو ته به د مشرانو یو خبره رایاده شوه وایه وایه څه خبره ده مشران وایي چې خوره خوره خو د هرې ونې نه هسې نه چېرته د یوې د ګنډېر نه شي لکه د بیگای چې شوکه کنه او سم چې کوم دی او ما غیا دی هغه یرا یرا سه فریګه دی نه چې ته ناس کې ده ګوري په دې خان ته چې ته کنه نو ستا خو نه شو خپه کوځه کنه بس به نه راغوري ها نه نه خو زه مون کاڅه ته بیا دی وای بیا څه دی راغوري خو مون کاڅه ته مون ته اجازه ته زه خو ما بیا په دې چې مون سره ډیر مهرباني چې تاسو چات بلاخ دل ماخ دزا اخلم سيف چکم دے خلق کو ویش پہ انسان کو سيف دے سو یہ پین چاکو ایم سبا کے پران سو مدو دا کسنگ خان دا السلام علیکم سيف سيف داس دی سيف وی دا خو چرک دے رو ریکلے چرک فاز دولا جی جی اخوانا تو دیش کالا نمیز زاتو کنے دوسر ویختانی مرگو دی خوستاغون تیس پیدا بنادم منادی دی دی مایا دک شاده موکا کنه سم جگم دی نه کنه چه زکه خدا کنه سم جگم دی نه پوینه بس خوشته گود دی کدا سخ پاسه نه پوینه دی کانو کاس دی نه کنه نه پوینه بس بس کدا چه مکوی دا روح سان تاسو وانی دیک پونه که تقسیم کن او پدی پوچت که بانی مونگا پخپده کجا روکو ستاسو کنتو وزاکی مزخان
بيعمل لك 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 بيعمل لك